قول علي مرفسية. تاسر خو تاسر يو بقول كاسم سخاون نشتري كان تشي شو كلاش تسكي ها اي بيشو خدا ده بارا مانغك ده واجيني ده بيشو واقع كي ده غي كنا انا بيشو ولا ده كي بيشوي دلتا سبين جواب كوريا راكرا لكان مو كوني ورسي فصل جبتين جواب سواسا كي جيا خبره ورا خبره ورا تاسر خاون بقول كنيش تشي كلا موتي وخي سنگا وخي تلك موتو اجلا كي سنگا تو خو سلام ني تو خو تدا شي ملم ني تانا خو غي جلگان خو خدي کم سے کم تاني خو غي كنا تو خو اخوی نم لازمی لکا تلاش ما بزلک سیو گو تلاش کدرا پسو کتو مندی بواخی نو باسا کنا نو باسا کدیو گورم پا پینڈ کی رو باسا گوری ارہا بڑی دارا مسترو کازا رکم کنا نها دا تدا گو دا سو انچا دا زیو گورم دستا پلائی گورا گولا رہا تاکی میو کارن لگی تاکی میو کارن لگی تاس ایسا دا یعنی نمیلاوی کم تخل کنا پکراتو کی خوٹے تختے سی خبر آتا کم کارے سی خبر آتا کم دی جڑا تا سی جڑا وی تخل کنا پکراتو کی خوٹے تختے لائف کی را را باہر کزا لائف کی را باہر کزا نرا ستا دا یعنی کم تزا ما دا خوٹے نا چک واخی دیر شوق تی دی لائف کی را باہر کزا اے ٹول ملگی دو تو پیس کون ٹکا ہو ٹول ملگی اس نہ سے ٹول ملگی دو تو پیس کون ٹکا ڈبل ٹیپ تیس کے یار ٹول ملگی دو تو پیس کون ٹکا ڈبل ٹیپ تیس کے خبر ہے اور گلالی اے گلالی گلالی ارے میوٹ کڑے میرے یار گلالی خبر ہے اور اس خپل کیو کنا شنو یا در کنیش نہ نشتا ما سره خبر مکوا شی دی روت چا خالد ما کی شرم آیا نشتا استاد په خور چری شمتل د سره پار ناستی لار سے خوشہ تا جماعت کے کہنا چرتا چرتا لار سے چرتا تلاوت ورا پا خور دے کنو مندل تا مات ستا بار ناستے ستا پا مور چیرے شمل تنو زکر نلتا سر پا مات ناستے خالد دا پو سر گیمو نولا جی آغائی والا کون اوہ خید دا شے کرم شی ما سر میں چولا گی خپل شی سر لول دا پارا اسی گلالی خبر ہے گلالی اسی خپلو کیو کنا اسی خپلو کیو تا اس پورے پا کس کی زان تا بادن بادن والی تا کل ازان کی بادرنگ مادرنگ والی چھتا باتنگل باتنگل کل ازان کی والی گلابے سر تا ورتے پوتیس کے کنا دی مڑ وسی نہ اللہ میں چگٹیا بغ زمین ویلکم دی مڑ وسی نہ رتنا میں چوین کیا گلالے گیم پوین مانک دو او یو پوتیس کے سارے دم نہ میت گتی قسم دے گلالے ز قسم میرا تو خور پنشمنٹ دا کومزا یو یو پنشمنٹ پر تو بو باس پر تو بو باس سمجھا گیم پوین دے چگٹا جا الک دا میں چگٹا جا میں چگٹا گیم پوین دے گیم پوین دے سب پنشمنٹ ہے ول لاچ کوم سب پنشمنٹ ہے کے بیرا تو صحیح دا یو کو پنشمنٹ میں چگٹا تا گیم گٹا جا تا تو پلے نے کئی ٹول رس واڑے تو پلے پلے دے کنا پلے کی جو فوٹی ون گیم پوین دا کئی دا کئی علی خان ویلکم دا مڑ وسے دے صحیح ہی گئی تا مور دے دے کم اگ کم اگے چ پما بڑی پنشمنٹ کے اگ علی تم کزو میں مغم پلے کے پر انڈے نو کو دا کئی ٹول رس تا صحیح دا مڑ وسے دے راجا من ملگر گیم پوین دے گیم پوین اسکور تے واڑ گیم پوین گیم پوین اسکور تے واڑ وے راجا اسکور تے واڑ اور رول گیم پوین دے ملگر اسکور تے واڑ وے گیم پوین دے گیم پوین دے وستر کلا وڑی منڈم وستر کلا وڑی منڈم گیم پوین دے وستر کلا وڑی منڈم وستر کلا وڑی منڈم سبور کا گیم پوین دے اسکور تے واڑ وے گیم پوین دے سپورٹ تو وارے اس سے لوڑی گٹا دا دا وی گٹا دا وارے گھر کس مندم علی مکہ والی ولی کے علی پلیز دا ڈبل میچ پلے کا دیکھ سکتا ہوا دا ڈبل میچ پلے کا ڈبل میچ پلے کا ڈبل میچ پلے کا ڈبل میچ پلے کا میری ریکویسٹ ہے تو تم کو 1000 سکور را را زت پنشمنٹ کو 1000 سکور تیرا سٹاپ مور 1000 سکور واچ سٹاپ کو سٹاپ کو سٹاپ کو 1000 سکور را 1000 کیپٹن کو کرو گو چا دا پتا جی پوین باندې ز پنشمنٹ کوم 1000 راوڑا 1000 راوڑا پنشمنٹ تکوم خبر ګورې ستا پیلنه پنشمنٹ په کوس کې ځان ته بادرنګ وا ستا دویم پنشمنٹ په کوس کې ځان ته باتنګړ وا ستا دریم پنشمنٹ په کوس کې ځان له د تیلو بوتل وا ستا سرورم پنشمنٹ په کوس کې ځان له د ګیس پیپ وا ستا پنځم پنشمنٹ ستا کومه باندې پنشمنٹ دی وکه سیدا به وکاتا خوشحالی واڑ زاگ بدن ٹول خوشحالی دخوٹو مشین دیتا سے زدیری نہ ملائی تمہ پر تمہ نہ خوٹو پر کنا ٹو پر تخت لوگوں نے غیرت کی کنا نہ ممی شرم نہ ڈوب مرشا گلالے گلالے پسر میں ڈیر جات دل لے بہت بڑی غلال
دا غټ غټ غولان زې نیولي دا غولان زې نیولي غولان زې دا وتکه دا بیگ لاب بیگ لاب بیگ ریسپیکټ بتکه دا وتکه مړ وسیا دا وتکه خبره ولا لک دودور الله ک پس پسر مې ډېر در لدا لک چی په خوم لک دودور الله ک دودو ګولاله لک دودور زا زا زما په له پنیشمنت دا دے په لایف کې ساته وای ساته وای یو پنیشمنت دے یو پنیشمنت بدل در کومه په لایف کې بدل خټه رو باسه ټول خلکو ته بخې دونوں گندا پنشمنٹ شرم نازی د دې ملګرو دا کچک چالکان د دې خوخیږي ملګرو د دې کچک چالکان خوخیږي دا زما خوټه ته شوت کې راغلی دا نه تاسو په ځان کچک چالکان دونی کنا زول خپل خوټه نه ورکوم زول خپل خوټه نه ورکوم کتا زو کوم سره خپل خوټه تاسو کچک چالکان په ځان چوری کنا تاسو په ځان والی کنا خبره ورا کما او زما زما خوټه په بازار کې زل نه کې د خوټه آزاد نه خان ویلکم کم کم سړی چې د خوټي هزار والے دی هغه نه بیا کار نه شي د خپل خوټي هزار نه شي چې په پوز باندې نه خپل کې سونه موټي بوخې دا ورځ مړوسیا کته صبر شي ګانا نو ورته بسې شي ګلاله خپل کې دوه مړوسیا ګلاله خپل کې سونه موټي بد ورځ وخې ریحان خان ویلکم یو نه سړی برات دې دامیج براته وین کوي ان شاء الله ګلاله سونه پېکې دوه ورځې سونه پېکې سونه پېکې گلالے سے پیسو لگی یہ بادا منا نہ رو گلالے دورے سے سونا پئی گلالے گلالے پی دا مویسیا از اخپل کیو سونا پئی بکے دورے سے از اخپل کیو پئی سونا کے دورے سے گلالے گلالے پی دا گلالے بدی زی تکیو کم دے نو دومره خو زمون دونه خه قسمت چرته دینو